Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zibsta surur atau lajat. Umid daram che bilkul tik tak pe o khushalo se abado se bareli usai malguru nanane topic che kam de the police mahkama kam sarkari daro ke che sumra di ka ka traffic mahkama ki shu kaha ara idara ki di che sarkari pe idara ki kar kai malguru zaman nanane topic che kam de pa sang che kam ta tasviran gori anu yo ko che kam de insaan sara che kam sukmina kai kana نو چې پاګه سره ملایويږي نو وته ټول دنیا ته پته لګي چې را څنګه سره ملایويږي او بل خبره دا چې داسې زراور سره مینه کوي او قدر کوي نو زمونږ د ملک کې چې کوم دی زړه خبره پدې وجه واضح کوم چې زمونږ د ملک کې چې کوم دی د انسان قدر کم شوی دی دا سو زمانه کې دی شي نو دا چې کوم دی زما چې څومره د ملګری ویډیو ګوري نو دا به ضرور شیر کوي او زه تاغه پیغام تاسو سره شریکوم چې د پولیس محکمې باره کې زمير چې کوم شهر دی او د سواد طرف ته چې کوم دی تعلق ساتي او د چې کوم دا کوم مهنت کړې ده کوم د تسوران چې تاسو ګورئ د سوي باره کې او لکه بچي رخصي واغ بیا تاسو وګورئ د تسوران د لاس کې دا وړ وړ بچي کنه نو دا الله مخلوق چې سمرم دی دې سره چې کوم انسان مینه کوي کنه زه ته دا شمتیان وم چې ستاسو په زندګۍ کې به پریشانی بالکل نه راځي بله خبره دا کوم چې د پولیس محکمې باره کې دا پیغام در کوم چې کم از کم تاسو څنګه زمیر بھائی چې څنګه ویډیو کړې وه د دې باره کې داسې بلچی راغستو ورسره نور ملګري چې کوم دی بلچی راغستو هغه ځان یې کړانې وکړو محنت یې وکړو هغه محنت چې کوم دی د هغه بې ځای نن او بچو پسې وګرځېدل او دا سو عمر پسې ګرځېده او دا چې کوم دی څه کور نو چېره دې ته پته وه دا چې کوم دی یو کولاو ډاګه وه او دغه دا کې بچي چې کوم دی ګرځېدل زما همدغه مقصد دی چې کوم سرکاري ډیوټۍ والے دي چې دوی په حقه باندې دک شان ډیوټي کوي نو زمونږ په دې ملک کې به داسې پریشانی نه راځي خو داسې شتمن پولیس والا چې کوم دی ډیوټي کوي نو هغه صحیح ډیوټي نه کوي هغه ټایم پاس کوي نو ټایم پاس به خلک وایي چې یا ما یادی یا ما یادی نو هغه زه هغه سړي ته وامه چې هغه کې دا ګناه وي زه ټول پولیس نه یادوم هغه پولیس زه یادوم چې هغه کې هغه فاینډ وي نو زما لکه چې نور څومره افسران دي لکه ټرافیک کې ما داسې ملګري ولیدل چې سرکاري ادارو کې د خپل بچو دپاره محنت کوي زه د هغې احسان چې زه تاسو ته یو دوه ګنټې بیان کوم د هغې زه قربانیان یادې کوم نو دا په ما کمی خو داسې خلک پکې په دغه ادارو کې شته چې هغوی سامړه غلا کوي نو زما دا تاسو ته دا درخواست دی چې بچو دپاره تاسو رزق ګټئ نو پلیز مهرباني وکړئ خپل بچو دپاره حق ډیوټي کوئ نو ستاسو ډیوټي چې کوم دی دا ټوله خطرناک هم ده منډې تړې دي شپه هم شوګیره کوئ هم زمونږ دپاره کوئ د بل د خلکو دپاره نه کوئ چې یاره د غیر مسلمه دپاره کوئ د خپل د وطن دپاره کوئ خو د هغه خلکو ته زما دغه پیغام دی چې کوم که دا پولیس اداره کې دي او مګورې نورو ته هم که د پولیس ادارې نه علاوه هم دي تاسو ته هم چې تاسو بچو دپاره رزق ګټئ نو پلیز مهرباني وکئ ډوک پوک لانجه دروغ دا بالکل ختم کوي نو رب نه امید کوم چې ټول به زما دا میسج نورو ملګرو ته شیر کوي او روغ جوړ اوسئ الله مو کامیاب کا او څومره د کے پی کے پولیس چې دی کے پی کے پولیس په دې یادوم چې د کے پی کے پولیس ماته پته ده نو هغې ته زما سلوک ته ټول پولیس محکمې ته ټرافیک محکمې ته څومره جی هغې ته زما سلوک ته خو زما دا میسج به چې کوم دی واورئ او دې باندې به سبوچیا غوندې عمل خامخا کوئ د هغې میسج به ماته تاسو کمنټس کې کوئ ډېره مننه زما خبرو کې څه غلطي شي د معذرت کوم د الله په امان اجازت غواړم پاکستان زندہ باد